او اوس بلار سپګړ سره به وګورو چې زموږ ګران هیواد بال د موږ له ملمت څخه څه پوښتنه لري. په پیل کې زموږ یو ورور داسې یوه پوښتنه لري. زما د محترم والي صاحب څخه دا پوښتنه ده چې د هلمند په ولایت کې به دا ماشومان څوک چې بې تعلیمه دي او د هغسې بې سرنوشته ګرځي کله به دې ته د تعلیم زمینه مساعده شي چې دا خپل تعلیم وکړي؟ ماشومان زموږ راتلونکي جوړوي، زموږ د هیواد نیکمرغه راتلونکي په ماشومانو پورې اړه لري. موږ که چیرې خپل ماشومان په ښوونه او روزنه باندې راسته نه کړو او دوی دپاره د زده کړې زمینه برابره نه کړو، زه فکر کوم چې موږ به د خپل ماموریت په وخت کې ډېره لویه او عظیمه ګناه کړې وي. په هلمند کې زما زیات کوشش او زیاته هڅه په همدې باندې روانه ده چې دغو ښوونځیو دروازې بیرته خلاصې کړم، کوم چې د جنګونو له امله یا د نورو عواملو له امله هغه تړل شوي دي. ما په خپلو ټولو ناستو کې، په خپلو ټولو مجلسونو کې د هلمند خلک شاهدان دي چې همیشه په خپلو قومي مشرانو، دیني علماو او د هلمند په خلکو باندې غږ کړی دی چې په دې برخه کې له ما سره مرسته وکړي. که چیرې موږ د ماشومانو دپاره د ښوونې او روزنې د شرایطو په برابرولو کې خدای نخواسته پاتې رځو، زموږ راتلونکي به د ستونزو او له مشکلاتو څخه ډک وي. نو بنان زما جدي هلې ځلې روانې دي. په راتلونکي کال کې به ډېر زیات ښوونځي نوي جوړېږي او د زیاتو ښوونځیو دروازې به پرانیستل کېږي انشاءالله. زموږ یو بل هیوادوال بیا داسې یوه پوښتنه لري. د والي صاحب څخه زما دا پوښتنه ده چې په هلمند کې نشیان ډېر دي، د دغه نشیان دپاره څه کړي دي؟ موږ په هلمند کې اول د کوکنارو د مخنیوي دپاره، مخکې مې هم وویل چې ډېرې کلکې هلې ځلې پیل کړي دي چې کوکنار ونه کرل شي. د کوکنارو کرل د همدې باعث شوي دي چې په هلمند کې د په کوکنارو باندې یا په نشه یي توکو باندې د روږدو کسانو شمیر زیات شوی دی. له بده مرغه دغه شمیر اوس 70,000 کسو ته رسیدلی دی په تخمیني ډول سره. اوس مهال یو کلینیک چې 40 بستره لري د معتدینو دپاره فعال دی په مجاني ډول سره. دوه نور شخصي کلینیکونه فعال دي چې هر یو کلینیک هم 40 بستره لري. 1200 کسان، یعنی 1200 کسان اوس په منتظرینو کې دي چې دوی ته همیشه تبلیغات کوي. او په هلمند کې ټول 1500 کلینیکونه، روغتیایي کلینیکونه فعال دي چې په ټولو کې مراجعینو ته د نشه یي توکو په وړاندې تبلیغات ترسره کوي، تر څو د نشه یي توکو په وړاندې البته هغه څوک چې معتدین دي هغوی له هغه څخه ډډه وکړي او نور نوي کسان ورباندې روږدي نه شي. زموږ یو ورور له میلمه څخه داسې یوه پوښتنه کوي او وایي چې ما د محترم والي صاحب څخه دا پوښتنه ده چې د کجکي د فابریکې برق ولې نه جوړیږي؟ موږ په شاوروس کې 2 ساعته برق لرو. د کجکي د فابریکې برق انشاءالله جوړیږي، کار روان دی، زه اطمینان درکوم. زما د ماموریت ډیره مهمه پروژه به انشاءالله همدا وي او زما د کار او د توجه اساسي لوری هم همدا دی چې د کجکي فابریکه ورغول شي او زموږ د هیوادوالو دپاره د برېښنا اسانتیاوې رامنځته شي. د موږ یو ښاري بیا پوښتنه کوي چې زه د هلمند د والي صاحب څخه دا پوښتنه لرم چې آیا په هلمند کې د بیا رغونې دپاره او یا د کومو خلکو چې ناراضي د خوشحالولو دپاره یو څه کار کړی دی او که نه دی کړی؟ د بیا رغونې په اړه خو ما مخکې هم خبرې وکړې. د کجکي فابریکې یادونه بیا کوم چې دغه کار روان دی. د بوسا هوایي ډګر جوړیږي، صنعتي او کرنیز پارک جوړیږي، د مرجې سړک به ډېر زر پیل کیږي په پخه اساسي ډول سره انشاءالله هغه به جوړیږي. د نوي سړک همدارنګه د ګرمسیر سړک د جوړولو دپاره امکانات پیدا شوي دي. زه پلان لرم چې په لومړي پړاو کې ولسوالۍ ته غزلدلي سړکونه په اساسي ډول سره جوړ کړم. په نورو برخو کې به هم ډېرې مهمې ګټورې پروژې د هلمندیانو دپاره انشاءالله زموږ په پلان کې دي. اوس د هلمند ولایت PDC یا د ولایت د بیا رغونې کمیټه فعاله شوې ده چې ټولې د رغونې چارې به د همدې کمیټې له لارې
په ډیر مؤثریت سره او په ډیر ګډوډتوب سره به انشاءالله عملي کیږي. او د ناراضه هیوادوالو لپاره کله چې زه هلمند ته تلم، زما په لومړیو ورځو کې ټولو ناراضو هیوادوالو ته یا مخالفینو ته دا پیام و چې د جنګ په ځای باید مذاکرو ته مخه کړو. زما غیږ د روغې جوړې او د پخلاینې غیږ د دوی ټولو په وړاندې خلاصه وه، لکه څنګه چې د افغانستان د اسلامي جمهوریت ولسمشر په وار وار دا اعلان کړی دی. ما په هلمند کې د ملي پخلاینې او د ملي روغې جوړې پروګرام ته ډیر زیات ارزښت ورکړی دی او په ډیر زیات ارزښت سره دا پروګرام مخ په وړاندې وړم، او هیله کوم له مخالفینو څخه چې زموږ دغه ښه نیت ته مثبت ځواب ووایي. محترم محمد ګلاب منګل د هلمند ولایت والی، دا چې تاسو زموږ او د ګرانو هیوادوالو پوښتنو ته ځوابونه وویل، تاسو څخه یو دنیا مننه. له تاسو نه مننه. مخامخ له خلکو سره د خبرونې ډیرو درنو او ګرانو لیدونکو، دا و زموږ اوسنۍ خبرونه. تر راتلونکي خبرونې پورې چې بیا هم انشاءالله ستاسو درانه چوپړ ته وزېږو، تاسو هر یو په لوی او بخښونکي الله سپارو. خوشحاله او بریالي اوسئ.